اسلام علیکم ویور څنګه استه ټیک ټاک امید لرم چې ټول با ټیک ټاک او روغ او جوړی وي ویورز نن زما ویزیت وشو د دې مرګری خواته دیو نوې بزنس شروع کله ماشاءالله ډیر کامیاب روان دی ډیر کسٹمر وته را روان دي بیر دې مرګری پر ریکوست باندې زکیم ناستم یو 15 منټه کې ناستم نو ماشاءالله پاغه ټیم کې به کسٹمران نورم زیات شو نو د دیو ډیر سپیشل کول ډرینکس جوړي فار ایگزامپل دا یو شربت جوړي پالسا ورته وای چې هغه کې کشمیش اچي او ډیر مزیدار ډرینک دی او بل د دیو لسی ماشاءالله ډیره ښه ده ما یې لسیم ټرای کړه ډیره نمکینه لسی ده ډیر زبردست کار کوي نو تاسو ته مرګورو ریکوست کوم چې تاسو مرجه کرشي او وګورئ دا زیم وګورئ دا لسیم ټرای کړئ دا پالسا جوسم ټرای کړئ نو تاسو ته به ډیر خوند درکړي او مرګرو بل ریکوست مې دا کولو چې زما چینل ماشاءالله ستاسو په مدد سره ستاسو په هیلپ سره ډیر کامیاب روان دی او بل دا ده چې دا چینل مخې ته شیر هم کړئ سبسکرایب هم کړئ او دا د بیل نشان چې ښکاري دا اوس ښه مخه پرېس کړئ چې تاسو ته به زما د ویډیوګانو نوټیفیکیشن راځي ډیره مننه د ټولو ملګرو جزاک الله خیر Sai que vira sem cheia daqui lá de todos.